د بيپولي خبريالانو ټولنه وایي چې د افغانستان د سوري په مذاکرات کې د شفافیت نشتون د لوی قدرتونو پټ مذاکرات او دغه مذاکرات د نتایجو پټول له عمومي افکارو څخه هغه څه دي چې دا ټولنه او په ټوله کې افغان رسنۍ له جدي اندېښنو سره مخ کړي دي. د بيپولي خبريالانو د افغانستان، پاکستان، ایران او تاجکستان د څانګو مشر رضا معینی په کابل کې خبريالانو ته وویل چې د ډیموکراسۍ د آینده قربانول تلپاتې سوله نه راولي. هیچ سول و هیچ قراردادی هیچ سوله د سولې هیڅ قرارداد چې د تیرو اتلس کلونو هڅې او کوششونه نقص کړي داسې سوله سوله نه ده، عدلانه او تلپاتې نه ده. د بيپولي خبريالانو ټولنې د افغانستان د خبريالانو له فدراسیون سره یو ځای د سولې په بهیر کې د بیان د ازادۍ د خوندیتوب لپاره یو کمپاین هم پیل کړ. د بیان د ازادۍ له ضمانت پرته د تلپاتې او عادلانه سولې راتګ ناممکن دی. د دغه کمپاین موخه دا ده چې رسنۍ د بیان ازادي او د خبریالانو له حقونو څخه دفاع وشي، د عامو خلکو امنیت خوندي شي. دا هر څه د یوې باثباته سولې په راتګ سره ممکن دي. نو په همدې اساس پر افغان دولت او وسلوالو طالبانو غږ کوو چې د سولې خبرې اترې بیا پیل او دغه پروسه ګړندۍ کړي. په ورته وخت کې ښځینه ژورنالیستانې وایي چې د سولې خبرې پټې وي او له خلکو لرې، او دا نه ده معلومه چې که بیا هم د سولې خبرې پیلېږي د دوی حقوق به څه ډول خوندي کیږي. د ښځینه خبریالانو اندېښنې په ټوله کې دا دي چې کله چې سوله کیږي نو هغه وخت به د دوی د کار سره ممانعت به ورته کیږي یا نه به کیږي، یا دا چې په ازاده توګه به ورته اجازه ورکول کیږي، څرنګه چې اوس دوی کولی شي چې په بېلابېلو برخو کې فعالیت ولري، هغه وخت به فعالیت ولري، یا نه د بیان ازادي برخه کې به دوی کار کولی شي یا نه شي کولی. دغه په ټوله کې هغه ستونزې دي یا دا چې هغه اندېښنې دي چې ښځینه خبریالانې لري. د خبریالانو فدراسیون وایي چې له 2001 کال راهیسې په افغانستان کې 130 خبریالانو د بیان د ازادۍ لپاره قرباني ورکړې ده، چې پکې 16 بهرني خبریالان دي. 30 رسنۍ تر بریدونو لاندې راغلي دي. دوی دا هم وایي چې سږ کال د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی د تیر کال په پرتله زیات وو، او سل د تاوتریخوالي پیښې ثبت کړي دي. په داسې حال کې چې تیر کال دا پیښې په 12 میاشتو کې 150 وې. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.